سلامونه ملګرو د بنگلاديش خلاف ټیسټ سیریز د پاره پاکستان خپل سکواډ اناونس کړی د ټیسټ سکواډ چې وایس کپتان پکې هم اناونس شوی دی. وایس کپتان د ټیسټ څوک دی د ریډ بال او کپتان څوک دی غالډي تاسو له معلومه ده شان مسعود کپتان دی خو وایس کپتان څوک ټاکل شوی دی یو نوې نوم دی. مکمل سکواډ در سره په دې ویډیو کې شریکوم چې کم کلاریان د بنگلاديش خلاف ټیسټ سیریز د پاره سلیکټ شوی دی په سکواډ کې. تقریبا 17 ممبر سکواډ دی. سکواډ طرف ته راځو ډیر ټایم نه خرابو تاسو له پسکرین باندې ښکاری په هر کلاډي باندې انډیویډوال خبره کو په دې سکواډ باندې که تاسو نظر واچوئ نو شان مسعود د دې کپتان دی او وایس کپتان ورسره سعود شکیل دی. نو دا یو ښه سټیپ دی چې یو ینګ الګ دای کپتان کی او د ځان سره مخکې ټرین کی. نو سعود شکیل راتلونکي ټایم کې د وان ډے د پاره هم یو ښه کپتان ثابتې دی چې سعود شکیل یو ښه کلاډي دی. سعود شکیل لیفت هاند قسمتي بیټسمن دی ښه کلاډي دی. ورپسې عامر جمال سلیکټ شوی دی د بنگلاديش خلاف سیریز د پاره. عبدالله شفیق دی، ابرار احمد دی، بابر اعظم هم دی، کامران غلام دی، خرم شهزاد دی، میر حمزه، محمد علی، محمد هریرا، محمد رضوان وکټ کیپر، ورسره نسیم شاه، سایم ایوب، سلمان علی آغا دویم وکټ کیپر چې کوم دی سرفراز احمد دی او ورسره چې کوم دی شاهین شاه افریدي هم په دې سکواډ کې شامل دی. اوس په دې سکواډ باندې مکمل تاسو نظر واچوئ جی ستاسو په خیال داسې یو کلاډي شته چې په دې کې میسنګ دی او هغه ډیزرف کولو چې په دې سکواډ کې شامل وي هغه حق لرل چې هغه د ټیسټ سیریز د لپاره سلیکټ شوی وي خو پاکستان کرکټ بورډ نه دی سلیکټ کړی. ډېر خلک د امام الحق غوښتنه کوي چې امام الحق ټیسټ سیریز کې سلیکټ کول پکارو. د امام الحق حواله سره تاسو سره لري هغه هم کمنټ وکړئ چې آیا امام الحق په دې ټیسټ سیریز کې په دې سکواډ کې په دې چې کوم سکواډ تیار شوی دی کې ورچول پکارو کنه دا غیر رائے تاسو په کمنټ کې ضرور شریک کړئ. بلکې تاسو په دې سکواډ باندې نظر واچوئ نو ښه کلاډیان دي، فاست بادران ورسره هم ښکلي فاست بادران دي، شاهین شاه هم شته دی، نسیم شاه هم شته دی، ورسره فاست بادرانو کې میر حمزه هم دی، خرم شهزاد هم دی، عامر جمال هم دی. عامر جمال یو بیسټ آل راونډر دی. نو په کار دا چې عامر جمال له دی کنسسټنټلی موقع ورکړي په دې میچونو کې. دوه میچونه دي، یو به په فرست ټیسټ چې کوم دی په راولپنډي کې چې 21 نه 25 اګست پورې دی ور دویم ټیسټ چې کوم دی په کراچي کې چې 30 اګست نه 3 ستمبر پورې دی. نو دوه ټیسټ میچونه دي چې بنگلاديش ټیم خامخا پاکستان ته راځي. د بنگلاديش حالات الریډي تاسو له معلومه ده حالات هم خراب دي خو پاکستان ولا یو کمپلیټ یو بیلنس سکواډ تیار کړی دی او توقع هم دا کېده چې یو ښه مضبوط ټیم دی. کې تاسو سپین ډپارټمنټ کې وګورئ نو سپینرانو کې ورسره ابرار احمد دی. ابرار احمد نه علاوه نور سپینرانو کې سایم ایوب هم سپین بالینګ کولی شي، سلمان علی آغا دی. خو بل بریک بالر چې کوم دی لکه لیګ بریک سپیشلیسټ چې کوم لکه یاسر شاه غونته بالر په کارو چې یاسر شاه له ډیر ټایم له چانس ورکړی وي خو یاسر شاه ته ډیر زیات ټایم له چانس ورنکو. نو دا مکمل سکواډ دی. دې حواله سره تاسو سره لري په رائے را سره په کمنټ کې شریک کړئ. پاکستان ورسز بنگلاديش د دوه میچونو ټیسټ سیریز د پاره د پاکستان مکمل سکواډ د تاسو د وړاندې دی. نو د ویډیو کتلو زیاته مننه. ویډیو ضرور مخکې ملګرو سره شریک کړئ. والسلام.